बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। نن د لوی اختر دویمه ورځ ده. ستاسو ټولو ته اختر مبارک. پرون تقریبا زموږ په ملک کې 95% کسانو الحمدلله قرباني وکړه. الله دې دا قرباني قبول کړي، الله دې ثواب زموږ ټولو ته ورسوي. اختر نه مخکې ما یو څو ویلاګز کړي، هغه د اردو په لنګویج کې او انګریزي په لنګویج کې وو. هغه کې ما د ډسکشن کړی و چې د لوی اختر سره په صحت باندې څه اثرات راتلی شي، خاص طور باندې هغه کسان چې مختلف بیماری وي. نن په دې ویلاګ کې به زه ستاسو توجه غواړم یو ډېر اهم پهلو طرف ته. هغه دا دی چې چونکې د دې اختر غوښه د زموږ ضرورت نه کافي زیاته وي او مونږ به دا غوښه مونږ سنبالو او که مونږ بل چاته ورکو هغې هم سنبالي یا د دې یو بل مصرف هم کېږي. نو په دې حوالې به زه تاسو سره لږ خپل خیالات شیر کوم چې آیا د دې له وجې نه زموږ په صحت باندې خو څه بد اثرات نشي راتلی او که راتلی شي د هغې نه ځان څنګه بچ کړو. خو د هغې نه تلو نه مخکې به زه تاسو سره یو څو فیګرز شیر کوم او دا ډېر امپورټنټ او انټرسټنګ فیګرز هم دي او دا هم ضروري دی چې مونږ د خپل غلطفهمۍ یا خپل د کم علمۍ له وجې نه دومره ډېره پیسو مو لګوو، بیا زموږ ته څه صحت مسلې هم جوړېدی شي. نو په خپلو پیسو مونږ عموماً صحت ته خپل ځان ته بیمارۍ لټو. په دې کالې په د لوی اختر کې یو اندازې مطابق تقریبا 90 والا نوي یعنی 90 لاک زناور چې دی هغه کاروبار شو، هغه خرڅ شو. 60 نه واخله 90 لاک یعنی 90 والا 90 لکه پورې. او د دوی مجموعي قیمت که موږ وګورو نو دا تقریبا په ډالرو کې جوړیږي 1.9 to 2.5 بلین یا 190 والا 250 کروڑ ډالر. او که دا موږ پاکستانی روپو کې کنورټ کو نو دا جوړیږي 57,000 نه 75,000 کروڑ یا دی او باندې 50,000 نه والا 15,000 کروڑه چې کومې نه جوړیږي 570 نه والا 750 ارب روپے یا 5.7 نه والا 7.5 کرب روپے. په دې 90 نه والا 90 لک زناورو کې د کې غواګانې هم شامل دي، د کې بیزې هم شامل دي، د کې ګډورې هم شامل دي او د کې اوپونه هم شامل دي. او که موږ دا وګورو چې د دې تقریبا 90 لک زناورو چې کوم قرباني شوه او چې موږ ته کومه غوښه میلاو شوه نو د هغه غوښه چې دی تقریبا هغه یو تقریبا 92.4 کروڑ نه والا 123.6 کروڑ کیلوګرام او یعنی دو باندې 90 کروڑه کیلوګرام نه والا یو سل او 3 کروڑه کیلوګرام یعنی دوی غټ وزن دی او دا یو غټ مقدار کې غوښه ده چې کوم په یو ورځ کې خوراک لپاره اویلیبل شوه. کدی کې موږ لاندې لاړ شو نو تقریبا په دې 90 لک زناورو کې 20 لکه چې دی دا غواګانې وي او پنځه باندې 10 لکه چې دی دا چیلې وي او 18 لکه چې دی دا ګډوري او تقریبا 15,000 چې دی دا وخونه. اوس که د دې وزن موږ او د دې مطابق موږ وګورو نو که د یو غوا وزن چې دی 400 والا 500 کیلوګرام وي نو دا ټول ملک کې د غواګانو چې کوم 20 لکه غواګانې هغوی قرباني وشوه نو د دې نه چې موږ ته کومه غوښه میلاو شوه هغه 58 والا 100 کروڑه کیلوګرامه 58 والا 100 کروڑه کیلوګرامه. داسې چیلې چې کومې دي هغه تقریبا 15 لکه چیلې هغې قرباني وشوه او که د یو چیلې وزن موږ 20 والا 40 کیلو جوړ کړو نو سطن چې دی زموږ ته دا 9 والا 14 کروڑه کیلوګرامه د چیلې غوښه میلاو شوه خوراک ته په یو ورځ کې.
داسې چې دی که ګډوډي والو نو که د یو ګډوډي وزن موږ 20 نه والا 40 کیلو پورې والو نو دا 13 لکه څاروي ګډوډي چې دی دا قربان شو نو د دې نه چې کومه غوښه موږ ته ملاو شوه دا تقریبا 3.6 کروڑ نه والا 7.2 کروڑ پورې دا کیلوګرام دا د ګډوډي غوښه ملاو شوه. داسې چې کوم د اخونو د هغه تقریبا د یو اخ وزن موږ والو 300 نه والا 400 کیلوګرام او تقریبا 80,000 اخونه چې دی هغه قربان شو نو د دې غوښه چې موږ ته ملاو شوه دا 1.8 نه والا 2.4 کروڑ کیلوګرام نو داسې ټوټل چې کوم زموږ ته غوښه ملاو شو یو ورځ کې هغه تقریبا 92.4 نه والا 123.6 کروڑ کیلوګرام دا یو هیوج مقدار کې غوښه ده او کدا موږ والو چې زموږ پاکستان 40 کروڑ آبادی ده نو پر هډ یا فی نفس یا فی سړی چې دی په یو سړي د پاره تقریبا 3.85 کیلوګرام نه والا 5.15 کیلوګرام کو ستنه والو تقریبا 15 نه والا 15 کیلوګرام غوښه یو سړی ته خوراک د پاره مهیا شو. نو دا خو یو طرف ته هغه چې په دې یو ورځ کې څومره غوښه موږ ته ملاو شو. پاکستان کوم وګورو نو پاکستان کې کله اختر غوښه لري کو نو روزانه چې دی که زموږ د اوسطن د غوښې مقدار والو چې موږ څومره غوښه استعمالوو د 24 کروڑ کدا څومره غوښه استعمالېږي په 24 کروڑ تقسیم کو نو دا راځي فیس کس د په یو سړي باندې یو سړي چې دی 18 ګرامه په یو کیلوګرام کې 0 ګرامي نو 18 ګرامه غوښه چې دی هر سړی روزانه خوري او کله کال حساب وکړي نو ټول کال کې یو سړی چې دی اوسطن هغه 9 کیلو 10.5 کیلوګرام غوښه هغه په ټول کال کې خوري. نو یو طرف ته په ټول کال کې 9 کیلوګرام او بل طرف ته په یو ورځ کې تقریبا 15 کیلوګرام. نو مطلب زما دا دی چې یو امبالانس دی او دومره غوښه چې دی دا استعمالېږي نه دا عموما چې دی بیا کوم خپل استعمالو که غریب ته ورکو یا رستوران ته ورکو هغه دا ځان سره به ساتي فریز کوي. په دې باندې به خبره کول غواړم او بیا چې کوم غریب ته ورکو دا غي بل مصرف هم دی په هغه بر اعظم او د هغه طرف ته تلو لپاره زه تاسو سره داسې فګرز شیر کوم. پاکستان آبادی چې دی 40 کروڑ دا دی کې تقریبا نیم چې دی سړي دي نیم چې دي زنانه دي او بل کو ګورو نو یو حصہ چې دی هغه په خاریه کې اوسېږي بلکې دوی حصے چې دی هغه په کلو کې اوسېږي. نو اربن او رورل دا پاپولیشن دی. بیا کوم د دې عمر لا سره وګورو نو پاکستان کې تقریبا 80% داسې ویل شي چې هغه عمر چې دی هغه د 25 کالو نه کم دی او باقي 40% چې پاتې کیږي هغه کې هم تقریبا 15% داسې دي چې هغه عمر د 50 کال پورې دی. نو اکثریت چې دی د خوراک کولو چې کوم ایج دی هغه ینګسټر دی. نو مطلب دا دی چې دا کسان خوراک کوي دا یو خبره ده او بل خبره دا دی چې تاسو ته اندازه ده چې مونږ چې دی بهر هم زو مونږ بهر ډاینینګ هم کوو مونږ پارټیانو لپاره هم زو زه دې لپاره خبره اوسل غواړم چې دې کې زموږ ته څه احتیاط پکار دی د اختر پورې سکے. اوس چې ما وی چې زموږ پر هډ چې دی 10 کیلو غوښه د ټول کال د یو سړي استعمالي او په یو ورځ کې هغه ته د دې نه علاوه 15 کیلو ملاو شي نو لازمي خبره ده چې دومره غوښه پخېږي نه استعمالېږي نه. نو لازماً داسې غوښه چې دا چې هغه موږ کور کې ساتلې د خپل حصہ د زموږ یا د غریبانو یو حصہ دا او د قرباني غوښه موږ 300 کې تقسیمو یو حصہ چې دی هغه غریبانو ته ورکو دوه حصہ چې د خپلوانو لپاره یو درې حصہ چې دا خپل ځان لپاره. نو هر حصہ چې چاتم طرف ته تللی دا که زموږ ځان ولا دا که زموږ خپلوانو ته وردا ما چې وایي چې زیاتره غوښه به موږ ساتو او کني لازماً یو ورځ کې نشي خوړل کېدی. نو آیا چې دا غوښه مونږه سٹور کوو نو د دې مقصد څه دی آیا مونږ به درې څلور ورځو کې استعمالوو که نه مونږ د دې نه زیات خیال دی یو خدا حقیقت دی. ځکه په دې خبره کوم چې تیورټیکلی خدا وایي چې بس ټوله لرې کې که لرې کې چاله ورکړې هغه هم په یو ورځ کې نشي خوړی هغه هم سنبالوي. نو چې کله تاسو غوښه سنبالوئ نو لازمي خبر دی چې نن سبا په فریج کې او په ډیپ فریزر کې دا غوښه سنبالېږي. نن سبا د بجلی هم ستاسو ته حالات معلومات شته. نو که تاسو چېرته دا غوښه په 3 ورځو کې
د خوراک اراده ده چې موږ به خورو، خو بیا خو دا غوښه چې دا تاسو په فریج کې کېدوي، ابره دی فریزر کې مکه دی یا په فریزر کې مکه دی. او که تاسو ودی چې لږ به زیاته موږ لږ ټمپس په خورو، 2-3 هفته پس په خورو یا میاشت نیمه کې به خورو، به تاسو دا فریز کې. فریج کې چې د ټمپریچر تقریبا 0 ډیګري وي او په فریزر کې شدیدا 0 ډیګري ته سي. چاہے تاسو دا فریج کې کېدوي یا فریزر کې کېدوي، دا امپورټنت خبره ده چې کوم ځای کې کېدوي هغه به صفا کې پاکیزه به کې هغه سي کې څه داسې د پخواني څه خوراک څه باقیات پکې نه وي، هغه کې داسې سیزم نه چې هغه زیات سمیل کوي، زیات بوی کوي. ول دا دې چې تاسو د غوښه صفا کوي، بیا هغه نه پس وړي وړي ټوکرې جوړ کړئ او تاسو داسې سیس کې کېدوي، کنټینر کې کېدوي چې هغه خو ایر ټایټ چې هوا پې نه لګي، یا د هغه لفافه کې چې هغه سر بنديږي. ریزن دا دې که په دې باندې هوا لګي نو دې هوا جراثیم دې کې شامل شي او بیا مسلې جوړيږي. او بهتره دا ده چې تاسو په غوښه باندې ټایم وملي کې چې دا غوښه تاسو کله ایخوا. اوس کله دا غوښه تاسو استعمالوئ نو دې استعمال لپاره ضروري ده چې دا تاسو ډیفروسټ کړئ. ډیفروسټ دا ته وایي چې دا غوښه یخه شوې وي، سخته شوې وي، بالکل دینه واوره جوړه شوې، نو دا تاسو ول ډیفروسټ کوئ چې دا د خوراک د پخولو قابل شي. نو یو خدا کوي چې کله تاسو غوښه راوباسئ، تاسو هغه فریج نه راوباسلو یا ډیفریزر نه راوباسله، نو یو خدا تاسو په روم ټمپریچر کې یا دغه سیمه کې دی چې دا لږ ګرمي ده او د خپل بس ګرمه بشي او دا بشي دې کله موږ به استعمالو. داسې طریقه خطرناک ده. د ډیفروسټ کولو سلو طریقې دي. یو طریقه خدا ده چې تاسو دا فریزر کې لاندې کېدوي، لکه ول تاسو بړې خېده به لاندې کېدوي او دا تقریبا په یو 6 غنټو کې 10 غنټو کې تقریبا دومره ټایم مخلي کله کله یو ورځ موالي چې دا غوښه د پخولو قابل شي، دا لږ نرم شي او دې چې کوم هغه دې کې وبې چې کومې فریز شوي دي هغه واپس چې دی هغه کې تازګي راشي، هغه کې جوس راشي. که تاسو دومره طریقه دا ده چې تاسو دا غوښه واخسته او دا په یخو اوبو کې د یعنی د فریزینګ ختموي، نو په تاسو کاسه کې بعد یخو اوبو واچوي، دا په کې کېدوي او نیمه غنټه پس په تاسو دا اوبو بدلوي او په غنټه دوه کې به دا غوښه چې دا بیا د استعمال قابل شي، نرم بشي. دریمه خبره دا چې مایکروویو کې تاسو کولای شي، هغه خپل طریقه ده. زموږ خويندې چې څو کورونو کې کوي یا ریسټورانټس کې دا څو استعمالي او په دې پوهي او کورونو کې چې کوم خويندې دی هغه د پته ده چې څنګه به تاسو دا مایکروویو باندې دا ډیفروسټ کوي. او چې یو ځل ډیفروسټ کېدوي نو هر 30 سکند پس ګورئ چې وخت یې حساب دی. او څلورمه طریقه هغه ته تاینګ ټریز وایي، انداسې ټریز وی چې هغه کې تاسو دا کېدوي او فریج کې لاندې کېدوي، نو هغه لګزر چې دی هغه ډیفروسټ شي. او چې کله تاسو دا غوښه ډیفروسټ کوئ نو دې کې پکار دی چې تاسو لاسونه وینځلي وي، بلکې چې ته ګلوز ماچولي ډېر ښه خبره ده او په ښه صفای ماحول کې تاسو دا ډیفروسټ کړئ. نو یو خدا خبره چې ما تاسو وی چې چونکې زموږ غوښې مقدار چې څومره موږ ته مهیا شو یا مهیا کیږي هر کالي او دې کالي نو هغه زموږ د استعمال نه ډېر زیاته ده. موږ دومره زیات په یو ورځ کې نشي استعمالولی. نو دې لپاره لازمن چې دی چې زموږ خپل کور غوښه ده یا رشتہ دار موږ ته راکړې ده، موږ رشتہ دار ورکړې ده، هغې به لازمن ده څو ورځو لپاره ساتي. دا یو فیکټ دی. اوس چې کومه غوښه موږ غریبانو ته ورده دا ډېر امپورټنټ ده. دا ستاسو لپاره هم مهمه او زموږ چې کوم غریبانان دي هغو ته عموما خو چې دا دی چې هغوی استعمال کړي او چا ضرورت وي هغه استعمال کړي، لازمي خبر دی. هغه من زموږ په غریبانو کورونو کې چې دی فریج وغیرہ نه خو بیا مطلب هغه استعمال شي. مین مسله دا ده چې کوم به تاسو کتلی وي چې دا زموږ په هر ځای کې په کلو کې خاص طور باندې په غټو کلو کې خو دا پېښور کې هم دی، غنور قومو کې هم چې دا کسان ګرځي، واړه ماشومان ګرځي او زنانه ګرځي او سړي ګرځي او غوښه غواړي. طالب ټلیو کې غوښه راکړه، ټلیو کې غوښه راکړه. مین مسله د دې ده او دینه تاسو ته زما خواست دی چې ځان لږ خبردار وساتئ. دا ضروري نه چې دې ته غوښه مه ورکوئ، غوښه خو ورکوو خو دې څه کې حساب نه شروع شي یو غټ شاپر ورسره یو کور ته ځي ټلیو کې غوښه والي، بل کور ته ځي بل کور ته ځي، څوک حسب مقدار، څوک لږ ورکوي، څوک ډېر ورکوي، څوک بوټی ورکوي، څوک 3 ورکوي، څوک ډېر ورکوي، ټولې غوښې اخلي هغه شاپر کې دوی اچوي. نو یو خدا دی چې سحر نه دا کلیکشن شروع شي او تر مازدیګره پورې ماښام پورې دا ګرځي او غوښې اخلي مختلف کورونه نه او دی یو په یو ځای کې دا تیله کې دا اچوي. نو د دې یو دوه درې ایشوز دي.
تو ایشو خدا دا چې دې تیله کې چې کومه غوښه راځي نو دا د یو عمر یو تازګۍ سره نه څوک سهار حلال شوي ځناور څوک چې د لږ لیټ شوي وي څوک چې د هغه نه لیټ شوي وي نه دی مختلف ټایمینګ سره دا غوښه دې ته راځي. دویم دا دی چې هغوی لاسونه ماسونه صفا نه وي هغوی صفا هم پکې نه وي. درېیمه خبره دا دی چې نن سبا موسم ګرم دی هر ښار کې تقریبا 40 درجو سینټیګریډ نه ټمپریچر زیات دی نو دا ټوله ورځ چې دی دا غوښه چې دی هیټ ته ایکسپوز وي لمر ته ایکسپوز وي نو دې کې ډیکینګ پروسس چې کوم دی هغه ډېر په تیزۍ سره کېږي. دې نه علاوه دا چې کومه غوښه ده دا غوښه چې دی دا د یو ځناور غوښه نه دې کې د غوا دی بدې کې د غوا د چیلې د لوی ځناور ټول چې کوم دی د ګډوري ټوله غوښه چې دغه مکس اپ کېږي هغه مکس اپ شي نو خدا دې چې دا ټول مکس اپ وخی. دویمه خبره دا دی که دا مثلا دوی چې نه زه د ګډوري بیلوم او د چیلي بیلوم بیا هم د یو چیلینی دا مختلف ځناورو مکس اپ پکې یو خدا خبره پکې ده دې کې بس ځناور خدای مکسب بیماران وي سبا ټیک وي او من چې کوم غلط بیمار ځناور وو هغه انفیکشن چې دا ټول غوښه انفیکټ ټیک شو نو یو خدای دی غوښه کوالټي چې دی هغه انتهایی خراب شي. اوس دغه خبره اکثریت دوی څه کوي دا چې کوم د کسانی چې کوم د کور په کور زی غوښه اخلي او نو دی دا غوښه چې ځان ته نه اخلي دی غوښه چې دی هغه راټول کی او یو کس سب کیلو 2 کیلو نه کی هغوی 13 کیلو من کیلو را غوښه راټول کی دا غوښه به دوی مخکې خرڅي او چې څوک یې ورناخلي هغه د والي سوداکۍ کې واچي او بیا چې دی هغه بیا چېرته په رسټورنټس باندې خرڅوي. زه نه یم چې هر یو رسټورنټ د غوښه اخلي خو اکثر رسټورنټ نه د غوښه په ارزان قیمت اخلي چې په ارزان قیمت اخلي نو آلري دا غوښه چې دا ایکسپوز شوې ده مرته شوې ده د دې مختلف قسم ځناور غوښه ده د دې کوالټي هم ټیک نه ده د دې هغه چې کومه فرشنس دی هغه هم ټیک نه دی بل دا وایي صفایي هم سره ده جمع شوې نو نیچرلی هغې چې کله هغه فریزر کې کېږي غوښه نو که هغې کې مخکې نه غوښه وي نو هغه هم چې دی انفیکټډ شي ول دا دی که د انفیکټډ غوښه هلته لاړې شي هغوی فریزر کولینګ سیسټم هغه ټول انفیکټډ شي. نو که تاسو د اختر نه فورن په ځای بهر ډاینینګ ته ځئ او بهر تکې خورئ خوراکونه کوئ غوښه د ریسټورنټ استعمالوئ نو اکثر دا ګمان دی یره ده چې دا غوښه که هلته استعماله شوي وي نو هغه غوښه به هغسې کلین اینډ نیټ او صفا او حفظان صحت مطابق نه وي څنګه چې پکار ده او د دې نه به بیا مختلف بیمارۍ کیدی شي مختلف مسلې کیدی شي د خېټې مسلې کیدی شي نور پرابلمز کیدی شي. نو خی درونو زما ټول خبر دې ته راوسته چې یو خو چونکې زموږ د غوښه چې مقدار چې دی زموږ ته زیات مهیا شي دومره موږ استعمالولی نه شو لازمي خبر دی که موږ ځان غوښه ده یا زموږ د رشته دار غوښه ده غوښه یو خو موږ ساتو نو د دې پراپر سټوریج پکار دی پراپر په طریقې پکار دی حفظان صحت مطابق پکار دی او د پراپر بیا ډیفروسټینګ پکار دی دا ډېر امپورټنټ دی. سیکنډ خبره دا دی چې موږ د بازار کته کوم دا غوښه رسید لازمي خبر دا غوښه بازار ته رسي نو هغه غوښه چې رسیدلې وي هغه کوالټي نه وي چې کومه پکار دی. ریزن دا دی چې دا د کوم د یو کلچر دی او پوره چې دی تاسو په کتري چې نو هر 15 منټه پس نه غنټه پس په ټاله درته کېږي او خلک به راځي کسان راځي غوښه ورکوي یو ته ځي بل ته ځي نو یو ښځه له یو بچی له یو سړی چې دی دا یو سل کورونه باندې ګرځي د سل کورونه غوښه اخلي او ټول هغه سره چې کومه غوښه جمع کېږي ټول یو مکس اپ سي د مختلف ځناورو وي پراپر طریقې باندې ګرمۍ ته ایکسپوز شوي وي نو هغې کوالټي خرابه شوي وي او چونکې دا مکس اپ وي نو دې کې که د یو ځناور غوښه کې انفیکشن او هغه ټوله غوښه انفیکټډ کړي نو دا غوښه چې کله به مارکیټ ته رسي او که مارکیټ کې دا استعمالیږي په رسټورنټس کې دا استعمالیږي نو د دې نه یره ده چې د صحت مسلې جوړېدی شي. نو ناظرین زه ستاسو نه اجازت غواړم امید لرم چې ما په دې چې یو طرف ته زموږ ما تاسو له خیال درکو په دې به تاسو هم سوچ کوئ او کم از کم زما به تاسو ته مشوره دی چې د اختر نه فورن پس کم از کم 2-3 بلکې 4 هفتې پورې خو پکار دی چې تاسو بار خوراک ونه کوئ که خورزیم نو بار چې دی د غوښې خوراک مه کوئ ځکه چې دې غوښې ګمان شته که چېرته داسې رسټورنټ وي چې هغه دا غوښه اخیستې وي او نو هغه غوښه یره ده چې هغه تاسو ته مسله جوړولی شي. په ځان خیال ساتئ اجازت غواړم خداحافظ.